د امریکا جمهور رئیس ډونالد ترامپ د سان فرانسیسکو په ساحل کې د وی بیړې په ګډون د کورونا وایروس سره د مبارزې په هدف څه باندې 8 میلیارډ ډالر بودیجه توشه کړه. په بیړې کې هم دا اوس ډېر کارونه کېږي د سپرلیو معاینات روان دي. ترامپ د کالیفورنیا په ساحل کې هغه بیړۍ ته اشاره کوي چې د امریکا د سرحدي ګارد هلیکوپټر د وایروس د ازمایښت وسایل ورکته کوي. وروسته له هغه چې وایروس یو مسافر ووژه، امریکایي مقامات هڅه کوي چې وایروس همالته وساتي. بل خو د امریکا د مریلند په ګډون ډیرو ایالتونو د نویو پیښو خبر ورکړی دی. د مریلند والی لاری هوګن وویل د دې په ایالت کې ناروغان په خپلو کورونو کې قرنټین شوي دي. They include a married couple. پدوی کې خزا او مېړه شامل دي چې د اویا کلونو څخه ډیر عمر لري او بل کس بیا د 500 او 600 کلونو ترمنځ دی. دا درې وړه کسان بهر ته د سفر پر مهال په وایروس ککړ شوی دي. نړیوال اقتصاد ته د کورونا وایروس د زیانونو لامل اندېښنې د دې لامل شوی چې د امریکا او نورو مارکیټونو د ونډوار زخت را وغورځيږي. بل خو په داسې حال کې چې ماسکونو ته په نړۍ کې غوښتنه ډیره شوی، یو صحي متخصص دا ډول لارښوونه کوي. که تاسو ناروغ نه یې نو ماسک ما غونډئ. ماسک بې ګټې دی، خو که تاسو ناروغ یې نو باید د جراحۍ هغه ماسک واغوندئ چې نورو کسانو ته د خولې د لاړو د رسېدو مخنیوی وکړي. وارد ابتلای قطعی تا امروز 5823 مورد بر اساس شواهد آزمایشگاهی است. د ایران د روغتیا وزارت نن شنبه وویل چې د کورونا وایروس له امله 21 نور کسان وژل شوي، چې په دې توګه په ایران کې د یاد وایروس له امله د وژل شویو شمېر 115 تنو ته ورسېد. ایرانی چارواکو په وینا په دې هیواد کې شاوخوا 6000 نور په دې وایروس ککړ شوي دي. په داسې حال کې چې مثبت واقعات په ایران او نورو سیمو کې زیاتېږي، د روغتیا د نړیوال سازمان مشر له هیوادونو غواړي چې د یاد وایروس سره جدي مبارزه وکړي. This is not the time to give up. دا یو تمرین نه دی، دا د هڅو د درېدو وخت نه دی، دا د پلمې وخت نه دی. امریکا په خپلو اقداماتو کې د واکسین د جوړېدو جدي هڅې کوي، خو د کولمبیا پوهنتون څخه ډیوډ هو وایي چې دا کار خپلې ننګونې لري. د درملو جوړول او د واکسین جوړول ډیر وخت اړتیا لري. موږ بیړه کوو، د امکان تر حده جدي هڅه کوو، خو داسې درمل به په راتلونکي کال کې چمتو نشي. بنا اند اوس لپاره موږ دلته او نور کسان په ټوله نړۍ کې باید د دې ساري ویروس د کنټرول په هدف خپل اقدامات وکړي. په دې هڅو کې همدارنګه د ویروس په وړاندې د عامه پوهاوي زیاتېدل شامل دي. سمیع الله جلال زاید، امریکا غږ، واشنگتن.